فاطمه نوری پینځلس کلنه ده د هغې ټولګیوالې هڅې کوي چې د بمونو له خونړۍ پیښې نه وروسته دغه غمدړلې حادثه هېره کړي. هغوی په ډله ایز او انفرادي ډول یو بل ته غېږ ورکوي او خوشحالي کوي. نوری د مې په اتمه دې ته چمتو وه چې کور ته ولاړه شي ځکه درس یې خلاص شوی و. په همدې وخت کې د بم زورورې چاودنې نه یوازې ښوونځی ولړزاوه بلکې شاوخوا نږدې کورونه یې هم ولړزول. له نیکه مرغه نوری ژوبلنه شوله. ښوونځی لا تر اوسه پورې بند دی خو یوې غیر انتفاعي مؤسسې او د عامې روغتیا وزارت د هغو کسانو لپاره چې له دغې غمیزې نه ژوندي راوتلي دي یو لړ روحي کورسونه دایر کړي دي چې له هغوی سره مرسته وکړي څو د دې غمیزې له ناوړه اغېزو نه روغ شي. کله چې زه اول ځل ښوونځي ته د روحي علاج لپاره راغلم نو ډېره ویرېدمه او پریشانه وم چې هسې نه هماغه پیښه بیا تکرار شي ان تر دې چې د ښوونځي په دروازه کې بې هوشه شوم. فاطمه نوري لا تر اوسه پورې هم نه پوهیږي چې په ټولګي کې څوک مړه او څوک زخمیان دي که نه. د لیسې په دغه ښوونځي کې هلکان او نجونې درې وخته درس لولي. په بمی برید کې دویم وخت په نښه شوی و او دا د نجونو شاګردانو لپاره و. شاګردان د پیښې په ځایونو کې شمې روښانه کوي. اول ځل چې زه دلته ښوونځي ته د روحي علاج لپاره راغلم نو نه مې خبرې کولی شوې او نه په لاره سمه تلای شوم، خو له یو څو ورځو وروسته اوس بالاخره زه فکر کوم چې خیمه او خبرې هم په آسانۍ کولی شم. د ښوونې او روزنې د وزارت یو چارواکی وایي چې یوې ډلې هم د دې برید مسؤلیت په غاړه نه دی اخیستی، خو د هزاره اقلیت سیمه چې دا ښوونځی پکې پروت دی د افراطي ډلو له خوا نه څو څو ځلې پخوا هم په نښه شوې ده. زموږ اصلي مقصد دا دی چې دا نجونې په دې پوه کړو چې په خپل غمجن حالت پوه شي. موږ غواړو د همدردۍ داسې فضا ورته ایجاد کړو چې دوی احساس وکړي چې موږ د دوی په حالت پوهیږو او ملاتړ یې کوو. موږ غواړو له دې غمیزې څخه راوباسو. که څه هم د دې اشارې نه دي شوي چې ښوونځی به څه وخت بیرته خلاص شي، خو فاطمه وایي دا اوس بیرته ښوونځي ته له ورتللو نه نه ویریږي ان تر دې چې که د پخواني برید په څیر بله چاودنه هم وشي. په عین وخت کې فاطمه نوري ځان ته دا هدف ټاکلی دی چې پوهنځي ته ولاړه شي او یوه ورځ ډاکټره شي. زما پیغام د دې بمی برید مرتکبینو ته دا دی چې تاسې غواړئ موږ له ښوونځي نه ایثار کړئ، خو موږ به ښوونځي هیڅکله پرېنږدو. موږ به تر پخوا په ډېر کلک عزم دوام ورکړو. په افغانستان کې اوس تر 3.5 میلیونو نه زیات نجونې په ښوونځیو کې شاملې دي. د امریکا د مرستو اداره یو اس ایډ وایي د طالبانو په وخت کې نجونې ښوونځیو ته نه تللې، نو دا له اوسني حالت سره د پرتلې وړ نه دی. د یونیسف اداره وایي د یو اټکل له مخې 3.1 میلیونه ماشومان له ښوونځیو او تعلیم نه بې برخې پاتې کېدل او د دې شمېر په سلو کې 60 نجونې وې. نسیم سانزای، امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن.